شعرونه به څنګه واورو شعرونه به راته ووایم چې ارشاد حیا په تندر لګېدلې ده پیسې پکار دي حیا په تندر لګېدلې ده پیسې پکار دي رڼا د علم ختمه شوې د ډیوې پکار دي ما د دوزخ د اور نه مه یاروئ بد نه کوم وطن جنت دی او جنت کې خو مزې پکار دي ډېر خیر ډېره مننه ما د دوزخ د اور نه مه یاروئ بد نه کوم وطن جنت دی او جنت کې خو مزې پکار دي هیڅوک د چا د محبت هړو پروا نه کوي مینه په زړه کې ساتل نه دي خکینې پکار دي زلمی کورونو کې د مرګ د خوف نه غلي ناست دي اوس پې غرونو له ملالې پښتنې پکار دي هلته چې ستړي شي د ښار د شور نه دلته راشي جمال صاحب جی ارشاد هلته چې ستړي شي د ښار د شور نه دلته راشي ښار کې نختر پکار دي غرونو کې بنګلې پکار دي اغیار به راشي او په موږ به حکومت چلوي که داسې وشوه نو زلموله لوپټې پکار دي دغه اواز ته هم په تمه شئ ډېر زر به وشي چې قرار مړ دی او زو خبر له بیلچې پکار دي قراره ډېر خیال نور شعرونه بل غزل چې دنګ ځواني تورې زلفان تار په تار حد شوی دی حسن به ډېر وي ډېره مننه دنګ ځواني تورې زلفان تار په تار حد شوی دی حسن به ډېر وي خو د یار په رخسار حد شوی دی یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی ډېر خیره بیا یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی ډېره مننه حیون صاحب یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی سنگ مرمر لس قسمه کاڼي او رنګینې ښځې په هدیره کې خو د خان په مزار حد شوی دی سنگ مرمر لس قسمه کاڼي او رنګینې ښځې په هدیره کې خو د خان په مزار حد شوی دی د الله کار دی ګنې څوک ورباندې خره نه ساتي خدا سړی دی اوس په مونږه سردار حد شوی دی ډېر مننه د الله کار دی ګنې څوک ورباندې خره نه ساتي خدا سړی دی اوس په مونږه سردار حد شوی دی یوه ریړۍ د کتابونو پکې نه وینمه ګنې بس نور خو په بنګلو په ښار حد شوی دی انسان یې وساتي جمال صاحب انسان یې وساتي بدل کې بیا انسان وساتي انسان بې لوزه دی خو سپی وفادار حد شوی دی ډېر خیاله بیا ووایه انسان یې وساتي بدل کې بیا انسان وساتي انسان بې لوزه دی خو سپی وفادار حد شوی دی چاته یې وویل چې دا خو ډېر ساده هلک و نن ترې خبر شوم چې شاعر شو قرار حد شوی دی نور یو څو شعرونه بیا مرکه راغونډه کړو ډېره مننه دا یو ترخی غزل هم درته ویم چې په ځوړند شوو دیوالونو یې باران راولي په ځوړند شوو دیوالونو یې باران راولي د یار خندا مې د زړه کور باندې توپان راولي سړی به چا چاته سبق د محبت زده کوي سړی به چا چا کې په زور باندې ایمان راولي هسې خبره د خندا خوده که فکر مو وي خدای له هم کور جوړ کړي او هم ورله خدایان راولي ډېر ښه شعر دی بیا ووایه هسې خبره د خندا خوده که فکر مو وي خدای له هم کور جوړ کړي او هم ورله خدایان راولي ډېره مننه په لاره مې د خبره کوله بیا ووایه دا شعر ډېر خیال هسې خبره د خندا خوده که فکر مو وي خدای له هم کور جوړ کړي او هم ورله خدایان راولي خدای خبر بیا د کمې مور د زړه دنیا ورانه شوه داسې ژړا کېږي چې ځمکې له اسمان راولي قراره زه به د ملا تعویض بیا ومنمه یا خو چې ما جانان له بوځي بیا جانان راولي کوټه کې شور رانه کېدلو بهر پرېوتمه دا شعر واوره کوټه کې شور رانه کېدلو بهر پرېوتمه ځان مې په خپلو اوږو بار کړو په سر پرېوتمه عشق د کمر نه غورځېدل دي د باخر خبره عشق د کمر نه غورځېدل دي د باخر خبره زه په دوهم ځل د همدغې کمر پرېوتمه هېڅ چا زما د بېوسۍ اندازه وانخېسته ډېره مننه هیڅ چا زما د بېوسۍ اندازه وانخېسته په هر ګودر مې ژړا وکړه په غر پرېوتم
ډېره مننه جمال صاحب زما خو دغه تمه نه وه چې تنها به شمه دا مخکې شعر ووایه یاره هېڅ چا زما د بېوسۍ اندازه وانهغسته په هر ګودر مې ژړا وکړه په غر پرېوتم واه یاره زما خو دغه تمه نه وه چې تنها به شمه دا څومره زر زه د جانان د نظر پرېوتم تمام ورځ مې د خانانو مزدوري وکړله کور ته چې رالم په شلېدلې څادر پرېوتم ډېره مننه تمام ورځ مې د خانانو مزدوري وکړله کور ته چې رالم په شلېدلې څادر پرېوتم خدایا قراره ما خو ټوله شپه د یار غمونه شړل تمامه شپه مې شبګیر وکړو سهار پرېوتم واه واه